سلام ګرانو لیدونکو د نن ورځې سو تازه او مهمو خبرونو ته خراغ لاست له مینه یوټیوب چینل څخه. پاکستان او ایران ته د طالب وزیر ګواښ. د افغانستان اسلامي امارت د سرحدونو چارو سرپرست وزیر ملا نور الله نوري په تازه څرګندونو کې ویلي چې د افغانستان ټولو ګاونډیانو سره په متقابل احترام او ګډو ګټو ولاړې اړیکې غواړو او که کوم ګاونډی د افغان خاورې یوې لویشتې لاندې کولو هڅه وکړي موږ به دوه لویشتې وړاندې ورځو خو خپله خاوره به چاته نه پرېږدو. عمران خان وایي افغانستان نوی حکومت یا طالبان هیڅ کوم بدیل نه لري او نړۍ باید له دوی سره تعامل وکړي. عمران خان له سی این این سره په مرکه کې ویلي چې نړۍ مجبوره ده چې له نوي حکومت سره تعامل وکړي او په خبره یې چې نړۍ به لرې یا ژر دغه کار کوي. هغه ویلي له افغانستانه د امریکا تر وتلو وروسته سیمه کې ترهګریز فعالیتونه کم شوي دي. واشنګټن افغان ډیپلوماتان د ایستل کېدو له ګواښ سره مخ دي. په واشنگټن کې افغان ډیپلوماتان د ایستلو له ګواښ سره مخ دي. نیویارک ټایمز ورځپاڼې په یوه راپور کې ویلي چې په واشنگټن کې د افغان سفارت کارکوونکي د ایستل کېدو له ګواښ سره مخ دي ځکه د دوی بانکي حسابونه تړل شوي او مالي امکاناتو ته لاسرسی نه لري. همداراز د سفارت چارې هم ټکنۍ شوي دي او ځینو ډیپلوماتانو په امریکا کې د پناه غوښتنه کړې ده خو دغه هیواد مثبت ځواب نه دی ورکړی. وروسته له هغه چې په کابل کې پخوانی نظام سقوط شو په ډیری هیوادونو کې ډیپلوماتیکې استازولۍ له ستونزو سره مخ شوې. په واشنګټن کې افغان سفارت بیا له هغو استازولیو دی چې تر ټولو ډیر له ستونزو سره مخ شوی دی او داسې راپورونه شته چې ښایي امریکا یې د تړلو پرېکړه وکړي. چین وایي امریکا د افغان شتمنۍ د کنګل کولو او ویشلو حق نه لري. چین وایي امریکا د افغانستان د شتمنۍ د کنګل کولو ویشلو او یا ګرځولو حق نه لري. د چین د بهرنیو چارو وزارت ویاند دی په یوه خبري کانفرانس کې د خبرو پر مهال د جو بایدن پر وروستي اقدام تند غبرګون ښودلی دی. د چین د بهرنیو چارو وزارت ویاند دی خوا چونینګ ویلي امریکا د نړۍ تر ټولو شتمن هیواد دی خو د افغانستان په څیر د یوه بې وزله هیواد شتمني غلا کوي. د نوموړي په خبره امریکا په هیڅ صورت د افغانستان د خلکو شتمني نه کنګل کولی شي نه یې ویشلی او نه یې هم ګرځولی شي. هغه ویلي امریکا ته پکار ده چې ژر له خپل دریځ په شا شي ځکه دا د افغانستان د خلکو شتمني ده او دوی یې د ساتنې کنټرول او لګولو د چارو مسؤول دي. چین تر دې وړاندې هم ویلي و چې د امریکا له لوري د افغانستان د شتمنیو کنګل کول غیر قانوني اقدام دی او باید ژر تر ژره دغه شتمني ازاده شي. ملګري ملتونه وایي نړیوال باید افغانستان له اقتصادي سقوط وژغوري. ملګرو ملتونو ویلي چې د افغانستان ټوله شتمني د افغانستان سره د مرستو لپاره آزاده کړل شي. د بشري حقونو د ملګرو ملتونو د عمومي منشي مرستیال مارتن ګریفتس په ټویټ پیغامونو کې ویلي چې افغانان له ناوړه اقتصادي وضعیت سره مخ دي. هغه زیاته کړې د نړیوالو مسؤلیت دی سو ځان ډاډه کړي چې په افغانستان کې اقتصادي سقوط نه رامنځته کیږي او د دغه هیواد شتمني بې وزلۍ او اقتصادي ځوړتیا د مخنیوي لپاره کارول کیږي. مارتین وایي چې افغانان دم ګړی د ناوړه اقتصادي وضعیت له امله له سخت حالات سره مخ دي او د ټولو مسؤلیت دی چې دغه هیواد له اقتصادي سقوط څخه وژغوري. تر دې وړاندې ګڼو نورو نړیوالو بنسټونو هم د افغان شتمنۍ د وشل کېدو په تړاو د بایډن پرېکړه غندلې او د هغه د لغوه کولو غوښتنه یې کړې وه. د اسلامي همکاریو سازمان وایي د کنګل شوو شتمنیو په اړه مو له نړیوالو سره خبرې کړې دي. د اسلامي همکاریو سازمان وایي چې دوی د افغانستان د کنګل شوو شتمنیو په اړه له نړیوالو سره خبرې پیل کړې. د اسلامي همکاریو نړیوال سازمان عمومي منشي حسین ابراهیم د الشرق الوسط ورځپاڼې سره په مرکه کې دوی له نړیوالو سره د افغانستان د کنګل شوې شتمنۍ پر آزادولو خبرې کړې دي. د په وینا دوی خپلو هڅو ته ادامه ورکوي چې په همدې لړ کې اسلامي پراختیا بانک سره په ګډه له نړیوالو سره خبرې اترې کړې دي. دغه سازمان وایي دوی په دې لټه کې دي چې وکړی شي په افغانستان کې اقتصادي سقوط مخنیوی وکړي او له دغه هیواد سره د بشر دوستانه مرستو لپاره لارې چارې ولټوي. د اسلامي همکاریو نړیوال سازمان داسې مهال دغه څرګندونې کوي چې تازه امریکا د افغانانو پر ملي شتمنیو خېټه اچولې او هغه یې له امریکایي وګړو سره نیمایي کړې دي. د افغانستان د کنګل شوې شتمنۍ په اړه د بایډن وروستی فرمان ته غبرګون. د ملي امنیت پخواني سلاحکار ډاکټر رنګین داتفر سپنتا په یوه ټویټ پیغام کې ویلي دا چې کله مې امریکا ته د دوست او متحد هیواد خطاب کړی اوس د ګناه احساس کوم او له هیوادوالو بخښنه غواړم. ایران وایي د مرستو بله جوپه مو هم افغانستان ته ورسېده. ایران وایي د بشر دوستانه مرستو اتلسمه بسته یې هم افغانستان ته
رسیدلې ده. په کابل کې د ایران سفارت له لوري په خپره شوې اعلامیه کې راغلي چې د ایران د بشر دوستانه مرستو بله جوپه هم افغانستان ته ورسېده. سرچینه وایي چې په دې مرستو کې ځینې اړین توکي او درمل شامل دي. ایران وایي چې په دې سختو شرایطو کې له افغانستان سره خپلو مرستو ته ادامه ورکوي او د بشر دوستانه مرستو نورو جوپې به یې هم افغانستان ته ورسیږي. ایران تر دې وړاندې هم د هوایي پروازونو په مرسته افغانستان ته د خوراکي توکو او درملو مرستې رالیږلې دي. وروسته له هغه چې په افغانستان کې د بشري ناورین د رامنځته کېدو په اړه راپورونه خپاره شول، د هېواد ګڼو ګاونډیو د مرستو ژمنه وکړه. ایران هم له هغو هېوادونو دی چې د بشري مرستو څو جوپې افغانستان ته رارسېدلې دي. اوکراین سیمه کشمکشونه مخ په پراختیا دي. آلمان هم پر اوکراین د روسیې د برید په تړاو خبرداری ورکړی دی. آلمان وایي روسیا پر اوکراین برید ته ډیره نږدې شوې ده او د دې احتمال شته چې راتلونکو ورځو کې د بدو پیښو شاهدان وو. له دې سره جوخت د اوکراین ولسمشر پر جو بایډن غږ کړی چې اوکراین ته سفر وکړي او د وضعیت د کنټرول لپاره له اوکراینی حکومت سره نږدې وګوري. بلخوا تازه لیتوانیا اوکراین ته الوتکې عزت توغندي لیږدولې دي او له دغه هیواد سره یې د مرستو ډاډ ورکړی دی. امریکا هم ټینګار کړی چې دوی د اوکراین تر څنګ ولاړ دي او دا به ثابتوي چې د روسیې د برید په صورت کې امریکا د اوکراین تر ټولو ښه متحد دی. او وروستی خبر دا چې پلازمینه کابل او لویو ښارونو کې د کرونا مثبتې پیښې بیا په ډیرېدو دي. د طالبانو د عامې روغتیا وزارت د شمیرو په اساس څو پرله پسې ورځې د کرونا د مثبتو پیښو شمیر په ورځنۍ کچه شاوخوا 400 ته رسیږي. له کرونایي ناروغانو یوه لویه برخه ښه شوي، خو ځینې چې روغتیایي حالت یې نازک ومړه شوي. د طالبانو د عامې روغتیا وزارت ویان جاوید هجیر یک شنبه د تازه ثبت شویو پیښو په اړه په یوه غږیز پیغام کې وویل 1513 سمپلونو څخه چې په 24 ساعتونو کې مو اخیستي 425 مثبت دي. 515 کسان ښه شوي، خو متاسفانه 4 تنه مړه شوي. 2 په کابل، یو په کندهار، یو په بلخ، یو په ننګرهار او یو هم په پنجشیر کې. د کرونا مثبتې پیښې داسې وخت بیا ډېرې شوې چې اکثر روغتیایي مرکزونه د بودیجې له نشتوالي سره مخ دي او دغه حالات د ګڼو ناروغانو ژوند ته یو اضافي ګواښ رامنځته کړی. قدر منو لیدونکو، دا و تر دې مهاله تازه دقیق مهم او وروستي خبرونه. تر بیا و نورو خبرونو او راپورونو چې ستاسې درنه حضور ته حاضرېږم، په لویه لامو سپارم. د الله